کروی دا غازیانو بلغ کروی دا غازیانو بلغ کروی دخمنان با پلڑ زاوی پی جوڑ کڑائی پی محشر وی پی جوڑ کڑائی پی محشر سر بما دار جا بیکی دا غازی تورا چلی گی دا غازی تورا چلی گی تول را تول بگی قومونا بیا بنی سی سنگرونا بیا بنی سی سنگرونا لوڑی لوڑی بشم لیوی پندی گی کوهات نه لی عجب خان افریدی په نامه شي په ده باندې فلمونه جوړ کړو د ده تصویرونه او د ده کتابونه د پېښور په موزیم کې ایښی دي دومره عزت دوور کړ نو ته چې راغلی ده خو نیم عمر دلته تیر شوی ده دغه نیم عمر خو یې هلته هم تیر کړی ده نو افغانستان ته خو حداقل د ده عدیله چې خپل ځمکی ده خپل جایداد ده تا واخیستله دغه و شړه پرته ده او خلادي هغه په عدیله کې کورونه جوړوي ما خپله کړې کرزي ته مې وکړه خو عجب خان افریده خوم دیدی لایق وشه په ده باندې یو سکول یو څلور لارې یو یونیورسیټي حتی اقل په ده باندې یو څلی دا څلی خو به زم جوړ کړم چا چې انګریزانو سره دښمني کړې یا هغه زمن خود څه کوي چې هغه لوسي و کروسي به هم په تکلیفو وي په موږ باندې اوس هغه اغېز راغلې ده 2001 کې زه دلته راغلی یم مونږ پښتنه نه نه پورې چا ونه کړه مونږ خو په بدو دې سره نه یو ورک شوي مونږ په بدماشي دې سره نه یو ورک شوي زما پلار دلته هیرو و دلته قهرمان و د پاکستان د ازادۍ دپاره د ټول وکړه دومره ظلم هېچا سره نه ده شوی او ګوره وطن ورنه پاتې شوه هېڅ څه شي دپاره پاتې شوه خپله به ته قصه کوله چې ما یو نغری او یوه کوزه د ځان سره راوړې ده ده شخصیت تعارف ته ضرورت نه لري او که چا تاریخ لوستی وي او ده په عقله ډېر زیات رساله کتابونه فلمونه ډرامې دا ډېر د مختلفو ملکونو لخوا لیکل شوي دي لس په واقعه کې د پښتونولۍ هغه څه اصول چې دي ننواتې ده په پښتنو کې یو اصل ده انتقام ده میلمه پالنه ده او دغه ټولې خبرې د مس ایلس په راتک یا ده په واپسي کې د ټولې د حاجي عجب خان افریدي د مخه دغه مراعات شوی ده او د نن چې هر پښتون او د ده اولاده چې ده که د ده قوم ده افریدی او سواد د نه هر پاکستانی او هر مسلمان او هر افغان په فخر کوي په دې باندې که په دې کې خدای ما کړه په دې ټولو اصولو باندې یوه نیمګړتیا وړې وای نن به تاریخ په بل رنګ لیکل شوی وای نن به په تورو ټکو لیکل شوی وای داسې ځیګه په برزمران لټوم د سنګرو قهرمانان لټوم د پاک اسلام د کامیابۍ په خاطر د خپل وطن د ابادۍ په خاطر ورپسې ګرځم ځوانان لټوم د سنګرو قهرمانان لټوم چې چاپلوسي غوړه مالی نه مني د دین دپاره خپلواکي ولري د خدای په وړاندې مسؤلیت ادا کړي د سر په تللو بې باکي ولري کئ دنیا شي دښمنۍ ته پورته میدان ته ووځي د مستۍ په خاطر
د مسلمان داسې ایمان لټوم د سنگرو قهرمانان لټوم د مسلمان داسې ایمان لټوم د سنگرو قهرمانان لټوم د پاکستان د کامیابی په خاطر د خپل وطن د آبادی په خاطر ورپسې ګرځم ځوانان لټوم.